په داسې حال کې چې د امنیت ټینګښت د ټولنې د سوکالۍ او ثبات لپاره حیاتي ارزښت لري، د روزګان ځایي مسؤلین وایي په دغه ولایت کې تر اوسه په 12 روزنیزو دورو کې 0 پولیسو ته مسلکي روزنه ورکړې ده. د پولیسو روزنې دغه پروګرام د اسلامي امارت د هڅو یوه برخه ده چې موخه یې د ځواکمن مسلکي او مسؤلو پولیسو روزنه ده. د روزګان د امنیه قومندانۍ د پولیسو د روزنې اکاډمۍ مشر علي احمد متسم وایي د پولیسو روزنې دغه لړۍ به تر هغه وخت روانه وي ترڅو ټول پولیس په مسلکي توګه وروزل سي. کوم جدولونه دي یا کوم دوري موږ فارغ کړي دي 1000 کس مجاهدین ته موږ وس روزنه چې لا په دې مرکز کې ورکړي ده. دوی په تعلیمات د ذکر علي مخ کې غیر نه دا وس په تعلیمات د ذکر سره نو دي ته په ذکر دا کوم دي چې وکړل کوم عملی وک نظری ودا به دوی خپل دن ته خپل بدن کې ډیر غټه دي ته پریوزي او ولس د دې اوس خړې غټه پورته کی ټول موارد کې ان شاء الله د موږ ذکر کو او پاتو پلانوم دغه لرو او پاتې سو موږ د ان شاء الله جوګای چې کوم روان وختو کې هم دغه ذکر ان شاء الله مجاهدین روزو د خپل کار ته ان شاء الله دوام ورکو. تازه له یاد ښوونیز مرکز څخه 141 پولیس له نظامي زده کړو فارغ شوي. د روزګان یو شمېر اوسېدونکي وایي د پولیسو مسلکي روزنه د عامو خلکو او نظامي کسانو ترمنځ واټنونه کموي او دغه ډول زده کړې کولی شي همغږي رامنځته کړي. خلک له اسلامي امارت غوښتنه کوي چې په راتلونکي کې دغه ډول پروګرامونه نور هم زیات کړي. که زموږ سره په دې کې ډېره همکاري کوي زموږ لپاره ډېره اسانتیا برابروي. زموږ د ولس لپاره په هر برخه کې زموږ سره کومک کوي. په شپه او په ورځ زموږ سره همکاري کړې ده او موږ هم د دې سنور هم د ډېره غوښتنه لرو. هغه پولیس چې تازه له نظامي زده کړو فارغ شوي وایي ډېر داسې څه دلته زده کړي چې مخکې پرې نه پوهېده. دوی همداراز هیوادوالو ته د ښه امنیت او خدمت ډاډ ورکوي. برخه ده تکتیکي برخه ده جنایي برخه ده او اداري برخه حقوقي برخه ده. البته دا داسې مؤثر ګټې دي چې الحمدلله موږ په 4 ساعته کې د اتمنو سره لاس ګریوان کیږو. هغه د ولسونو په برخه کې که زموږ د نظام په برخه کې دي په هره برخه کې موږ ته ذکر کول شوي دي. هیوادوالو ته په بشپړ ان شاء الله په 100% باندې به ان شاء الله درته وایم اطمینان ورکوو چې زموږ په دغه برخه کې کومې زده کړې دي هغه به ان شاء الله له دې وروسته خو مخکې موږ نه وو خبر ان شاء الله وروسته به تطبیق کیږي او د امنیت په برخه کې 100% د اطمیناني اوسي ان شاء الله که خدای کوله په کوم ځای کې جنایي پیښه کیږي که جنایي جرم کیږي هغه درته موږ په صحنه کې ځان رسوو هغه ان شاء الله ولسونو ته ډاډ او اطمینان ورکو چې موږ 100% کې موږ خپل زده کړې کړي دي چې راتلونکي کې به هیڅ کله زموږ څخه یا زموږ د پرسونال څخه یا په ستاسو کې به کومه داسې ناغېړي نه وي. د په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې د روزګان ځایي مسؤلینو خبر ورکړی و چې دغه ولایت کې به د امنیه قومندانۍ پورې تړلي ټولو امنیتي ځواکونو ته مسلکي روزنه ورکول سي. اسلام الله ولسمال امید راډیو روزګان.